Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umid ram jo tik tak ya pam phati de ne video sasta ch khandat ka zariya no rajesh danan video shuru ko ha ji no danan video ch kam dan da de barak ki dagana che je youtube tik tak au nor de social media ji kam platform de age de sang ara lam no khabar ab start kar tik tak na TikTok te zapati da bani da ram gana ma sahi ID na wa zama mask pe 2018 19 ki taqriban che ma sa yo ID wa de zyada mask ki tewa taqriban che de zyada no khair ko 30000 plus sub da wa pakai followers ki no da agi na ba che ID zama hack sho aga ID zama hack sho no da agi na ba ma TikTok pre khay wa taqriban che pe 2021 22 بدی ٹائم کہ ماں بیا دا سوچو کچھ ز سوشل میڈیا کے ایم نیل دا ٹک ٹاک سے کم دے دے دا لار شو نو تا سو ٹور پیج نے جبار اگا چھ کم دے نو اگا سر یہ ویڈیو تقریبا چھ 750 دغه پکے فالوورز پکیو نو 750 فالوورز پکیو دا ائیڈی تاس تم ہاوس کائی نہ نہ ائیڈی دادا نو وست چې کوم نه بدی کې 1,26,000 دی 1,25,000 دی 70 دی فالوور دی وګي نو دا ما دمر و سره سید جواب دی وږي نو ټیک ټاک ته څه بدی دا باندې راغلم جبار ما ائیډی راکړه دا سره یو ائیډی 750 فالوور دی نو اک ائیډی ما راکړه دا سره بل ائیډی و دا سره سره ته ما ایمال راکړه جمع لري راکړه نو ټیک ټاک ته څه بدی دا باندې راغلم بیا یوټیوب چې کوم نه کنه نو ډیر خلکو لکه ټیک ټاک اکاؤنٹ جوړو هغه نه بعد با لکه مطلب چې ټیک ټاک اکاؤنٹ باندې مخکې تلو جو یوټیوب ته ورتلو نو ما دې سوچو کوم ای د ټیک ټاک باندې هیڅ فائدې نشته نو ما یې راشي یوټیوب شروع وکړ نو یوټیوب ما شروع په تقریبا چې په 2021 کې په نومبر کې زه په اسلام آباد کې وم په ټایم کې زما اسې د ځان سره سوچ راغی ما یې راشه یو بلوګ جوړ کا نو زما فرست بلوګ تاسو کتم شي وای ګورای هم نو موږ په کالام ته تلو هغه بلوګ کې نو داغه نه ما سٹارټ واغستو داغه نه ما سٹارټ واغستو تقریبا چې په میاش دو کې زما 1000 سبسکرایبر پوره شو دا هغه نه بعد تقریبا چې په و میاش کې زما چینل مونټایز شو او زه بیا ډیر زیات خوشاله لکه زړه تاول یو دا خبرو کوم چې زما یا کنم نه راتلو چې زما ټیک ټاک شروع کوم یوټیوب شروع کوم خو بس اسې نه سفیر اده مونږ ورته نو اوس الحمدلله زه د یوټیوب نه روپیا هم ګټم ان شاء الله چې یوټیوب پر ویډیو دا ارننګ ورته ځین شاله خپل بده بره ویډیو کې خیمه په بره ویډیو کې دا ارننګ هم د زسم را ارننګ په یوټیوب نو نو تاسو هم پکار د چې ټیک ټاک شروع کړی او بیا چې کوم دنه پروموشن ولا په ټیک ټاک کې خپل بیا یوټیوب ته راشي او یوټیوب دا ټیک ټاک کې ویډیو چې کوم دنه پاهي کې خپل یوټیوب چینل ورکړي او پروموشن ولا کې خپل پای دی باندې چا د مینه ته مکه اوس اوسه پورې قسم مې دی بخدای کنه چې زه چې د دغه تر هغه ما ټیک ټاک ته یوټیوب هم دواړه قسم دې کما اوسه پورې چاته چې زما چینل سبسکرایب کا یا زما یوټیوب ور زما چلو قسم دې کنه هر څه خپل شو دی ښه زما په خپل وزن باندې یقین مدارې چم په ځان باندې یقین دی او پته نه لګي چینل هم مونټایز شو هر څه وشو نو دا چې کوم نه زه هم نن یو شاشه دی ویډیو نو د چات چې هم ویډیو خاص نه واخې او بس پل دغه جرنی وی تا چې کوم دنو دا مې ته خوړه چې زه څنګه راړم مالګه یوټیوب ته ټیک ټاک ته لکه دا مې د سر کول نو امید چې ویډیو بستاس خوښ شوی نو د چاچا مې خوښ شوی چې سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ ځان خیال ساتئ الله حافظ